السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستړي مسئ. راځو د خیر سره د ایکسل په لوري باندې په ایکسل کې نن په هوم ټیب کې د فارمیټ پر برابر باندې بیان درته کوم. فارمیټ زه غواړم د را هایټ دا د راز کې سپیسینګ وکړم. یار باول د واره راسو دلته به نشان داسې ودرو سلیکشن به واخلو. زه غواړم چې د دې را سپیس ور زیات کړم. نو را بسو فارمیټینګ ته. په فارمیټینګ کې دلته به پر را هایټ باندې کلیک وکړو. ګوره اوس نارمل سایز د دې چې دی د دې را 15 دی. زه غواړم چې 30 یې کم څو 30 اوکې مې کوي. چې څنګه مې اوکې کوي ګوره پر 30 ثانیې باندې انچ باندې ماته د را سپیسینګ زیات سولو. او دغه رقم که چیرې وغواړې چې برته ریموو کې ختم یې کې بیا پر آټو فیټ را هایټ باندې کلیک وکړي. ګوره ډایرکټ به ختم شي. او یا دغه رقم موږ تاسې په اسانه طریقه سره هم کولی شو د دې سپیسینګ زیاتولو د کول. ګوره چې داسې سلیکشن واخلئ بیا چې پر هر یو را باندې دلته ودرېدئ برابر دا کلیک دی ونیسئ داسې بیا راکش کړئ. ګوره د 15 دی اوس هایټ یې چې څنګه مثال داسې دغه کې ګوره 24 30 وینې چې ایلا کړئ ډایرکټ به دی سپیسینګ اپلای کړي. او د ختمولو لپاره ورته ډبل کلیک وکړئ ورته به ریموو شي. اور دغه رقم راځو د خیر سره د کالم وایډز. اوس د ایریا ما سلیکټ کله کالمز. زه غواړم چې دا کالمز هایټ ور زیات کړم. نو رابسو کالم وایډ ته. کالم وایډ ته به راسو. کالم وایډ چې مې کلیک وکړئ 8.43 دی. زه ورته وایم چې مثال پر 9.43 ګوره غټ شو. یا زه د دې څخه نور هم زیات ورکولی شم. ورته ګوره 9.43 دلته به ورکړم 11.50 ګوره دونه زیات شو. او د برته د ریمو کولو دپاره رابسې ډیفولټ وایټ ته. ګوره ډیفولټ وایټ زموږ دی هغې څو دی 8.43 دی. نو رابسو فارمیټ ته. په فارمیټ کې به کالم وایټ ته راسو. دلته به ورکو نارمل حالات 8.43 څنګه مې دا اوکې کړي زموږ تاسو د کالمز هغه کوم وایټ شو هغه ریموو شولو. او دغه رقم تاسې کولی شئ چې مثال بغیر د فارمیټ د ټیب تللو هم دلته تاسې کولی شئ چې ودرېداست کلیک به داسې وکړئ داسې به زیات کړئ. ګوره اوس 18 ګوره وایډ یې څو 24 25 28 وینې چې هر څونه تکې 19 چې دا څنګه دې کلیک کړي ګرده ټوټل به پر 19 باندې. او د برته د ریمو کولو دپاره د دې وایډ د ختمولو دپاره داسې ډبل کلیک به وکړئ برته به ریمو شي. او یا به راسئ فارمیټ ته. په فارمیټ کې به وایټ کالم ته راسئ او دلته به ورکړئ د وایټ د کالم دغه به معلوم کړئ وایټ څو دی ډیفولټ وایډ یو منټ 8.43 کالم وایډ 8.43 اوکې وکړئ. زموږ ستاسو کالم به برته پر خپل اندازه باندې فټ شي. ګوره او دغه رقم راځو د خیره سره هایډ انهایډ. زه غواړم چې دغه کومې څو لس اندسي دي ګوره دغه لس را یا دغه 8 را دي دا زه غواړم چې هایډ شي نشي شو. نو رابسو هایټ ته. په هایډ رو باندې به کلیک وکړو. ګوره زموږ ستاسې د 8 پورې هغه ایریا ټوټل هایټ شوله د 9 څخه شروع شوله. د برته شو کولو دپاره چې وغواړئ چې برته دې شو سي هایټ ته به راسو او دلته به پر ان هایډ رو باندې کلیک وکړو. صحیح شو. او دغه رقم کالم ته غواړئ چې هایټ دې سي د اف پورې. نو رابسو هایټ ته او کالمز هایټ باندې به کلیک وکړو. ګوره زموږ ستاسې کالم هایټ شو د اف پورې وینې. اور د برته د شو کولو دپاره فارمیټ ته به راسو هایډ او دغه رقم ان هایډ د کالمز. اور دغه رقم راځو د خیر سره رینیم شیټ ته راځو. دغه کوم شیټ چې موږ تاسې ولاړ یو ګوره پر دا څلرم شیټ زه غواړم چې د دې نوم بدل کړم. راوسو دلته رینیم ته. پر رینیم چې کلیک وکړئ دې ته به ورکړو انوایس. دې مې د انوایس نوم ښیښاوی د دې شیټ ته مې ورکړئ چارټ ویټ. دا کاماز موږ کړي دي ګوره کاماز دلته نه اکسپټ یي. صحیح سیف الله په نام یې کوي. ګوره ډایرکټ یې قبول
کامازو دا شی به نه کې استعمالوي په نیم کې نه. او دغه رقم راځو مو اور کاپي د شیټ. دا به د دې دپاره دی چې کوم وخت کلیک پر وکړئ ګوره دا ټیبل به تاسو ته خلاص شي. زه غواړم چې د دې سیف الله شیټ واړوم شیټ نمبر 1 ته. څو ته؟ دا د موسي و شیټ نمبر 1 ته. نو دا د 1 هغې به راواخو اینټ ته به کړو. بک 1 به اینټ ته کړو. ګوره یو منټ مو باندې به کلیک وکړو. سیف الله به مو کړو. منټ ویټ. دا د سیف الله شیټ دی. دا زه اوس غواړم چې مثال مو کوم ګوره فارمیټ ته به راسو مو ته به راسو اور زه غواړم چې مثال دا شیټ دی اینټ ته ولاړ سي پای ته دې ولاړ سي. ګوره چې څنګه اوکې کلیک پر وکړو دی به پای ته راسي. ګوره صحیح شو. دلته موږ تاسې شیټ ته حرکت ورکولی سو د یوه ځای څخه بل ځای ته وړلی سو. یا مثال فسټ شیټ دغه رقم مو کول. ګوره دا د فسټ شیټ دې خوا ته راواوښتي نه سیف الله خوا ته واوښتي او دغه رقم. یا مثال زه غواړم چې مثال دا دریم شیټ راواړومه څنګه کلیک پر وکړئ ګوره دریم شیټ راواوښتي. دلته موږ تاسې د شیټ حرکت ورکولی سو او دلته کلر ورکولی سو. زه غواړم چې دې ته کلر ورکړم. ګوره چې کوم کلر تاسې خوښ وي هغه تاسې دلته پر اپلای کولی سئ. صحیح سو. شیټ ته دلته تاسې کلر هم ورکولی سئ. او پروټیکټ به د دې دپاره دی زه غواړم چې کوم دا شیټ دی ګوره شیټ نمبر 1 دا پروټیکټ کوم چې څوک بیا نه خط کې ولیکي نه بیا څوک شی کې ولیکي. 1 2 3 4 5 6 پاسورډ مې پر اپلای کوي اوکې مې کوي او دغه رقم بیا 1 2 3 4 5 6 اوکې مې کوي. اوس دا پروټیکټ شو. نه دلته څوک دا ډیلیټوای سي نه دلته څوک ایډیټینګ کې کوای سي. ګوره ایډیټینګ هم نه کېږي. ایډیټینګ هېڅ نه کېږي. دا پروټیکټ دی. د برته ان پروټیکټ دپاره به راسي ان پروټیکټ ته او دلته به ولیکي 1 2 3 4 5 6 اوکې به کوي. دا پروټیکشن به ریموو سي. نو دا ګرانو کتونکو د نن د ورځې سبق دا دی چې تاسو ته خوښ وړ ګرځېدلی وي. که چیرې تاسې نوي یاست زما پر چینل باندې زما چینل سره سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ.